السلام علیکم. منګه آی شروع کړو او آی کې موږ دوه لیر ووي، اوټر لیر، میډل لیر. اوټر لیر چې سکلیرا، میډل لیر چې دی هغه کورایډا. اوس دریم لیر چې دی د آی انر لیر هغه به شروع کوو. انر لیر چې دی ته بل نوم وایي ریټینا. اټ کنټین فوټو ریسپټر اینډ نیورونز. موږ چې کوم فوټو ریسپټر شروع کړو، آی موږ د دې لپاره شروع کړو چې فوټو ریسپټر موږ وپېژنو. چې کوم ریټینا ده په دې کې فوټو ریسپټر دي او نیورونز دي. په دې کې کوم فوټو ریسپټر دی؟ یو ته وایي راډز، بل ته وایي کونز. راډ چې دا ډیم لایټ ریسیو کوي. چې کوم منګه تیارې کمرې ته ننوځو یا چې د ماښام ټایم وي، کوم ځای کې ډیم لایټ وي که نه، تیز لایټ نه وي، نو هغه څوک ریسیو کوي؟ راډ. او کون چې دی دا زیاتر برایټ لایټ چې تیز رڼا هغه ریسیو کوي. دا راډ چې دی دا څه کوي؟ they give us image of object but not its color and detail. دا به د یو object صرف image راکړي. مطلب څه چې تاسو به کتلی بعضې image داسې چې هغه black and white image وي، نو هغه د چا کار دی؟ دا دی د راډز کار. او کونس چې دی دا بیا موږ سره کلر والا image راکوي. دا کوم image راکوي؟ کلر والا. نو پای کې موږ سره کمپلیټ ډیټیل وي بیا چې دا کلر دی، داسې دی، داسې دی. دا ټول بیا د چا کار دی؟ د کونس. وشروع کو راډز. راډ کنټین ا پرپلش پیګمنټ کارډ روډوپسین. په راډ کې چې کوم پیګمنټ دی هغې ته وایي روډوپسین. دا روډوپسین د څه نه جوړ دی؟ د وایټامین ا نه. زموږ باډي کې چې کله وایټامین ا وي دا روډوپسین به جوړیږي. که چا کې وایټامین ا ډیفیشنټ وي دا روډوپسین به نه جوړیږي. نو هغه انسان چې دی هغه به په ډیم لایټ کې بیا لیدنه کوي. د راډ څه کار دی؟ راډ کار خو دا دی چې ډیم لایټ کې کاته کوي که نه. کله چې لایټ ډیم شي نو راډ سیل چې دی هغه اکټیو شي. هغه ټایم کې موږ لیده چې دی دا د رایټ سیل په وجه باندې کوو. نو که چا کې وایټامین ا ډیفیشنسي وي هغه راډ سیل کې به روډوپسین نه وي. چې روډوپسین نه وي نو هغه به په تیاره کې څه لیدی نه شي. نو هغه ډس آرډر ته څه وایي؟ نایټ بلایندنس. اوس د کونز. د کونز also contain a pigment called iodopsin. په کونز کې چې کوم پیګمنټ دی هغې ته iodopsin وایي. راډز کې چې هغې ته روډوپسین، او په کونز کې iodopsin. there are 3 types of cones. کونز 3 قسمه دي. بیا هر یو ټایپ چې دی پای کې خپل خپل روډوپسین دی، خپل خپل ټایپ. او هغه روډوپسین څه کوي؟ ریډ، ګرین او بلو لایټ چې دی هغه ډیټیکټ کوي او بیا چې دی هغه کلر موږ ته ښایي. موږ ته پته لګي چې دا ریډ کلر دی، دا ګرین دی، دا بلو دی. عام طور چې موږ د سترګو نظر ګورو نو هغې لپاره ریډ، ګرین او بلو کلر چې دي دا موږ سلیکټ کوو. نو په دې باندې موږ ته پته لګي چې دا انسان کم یو. موږ چې بعضې به اورېدلي تاسو فلمونو کې بعضې انسان وایي زه ریډ بلایند یم یا بلو کلر ته بلایند یم یا ګرین کلر ته. نو دا کونس چې دي دې کې مختلف پیګمنټ دي او هغه پیګمنټ ریډ، ګرین او بلو لایټ چې دی هغه ډیټیکټ کوي. The sensation of different color are produced by various combination of these cones. sensation چې دي د مختلف کلر دا کم یو موږ ته دا کونس ښایي چې کم کلر دی. دا کلرز مکس کیږي هغه موږ ته یو سپیسیفیک کلر راکوي. د دې نه علاوه چې څونې کلرز دي که نه موږ په دې خپلو سترګو وینو دا مختلف کلرز څه دي؟ دا دغه ریډ، ګرین او بلو کلر چې دا په مختلف طریقو رایوځای کیږي او موږ ته هغه کلرز راکوي. when all cones are stimulated equally and sensation of white color is produced. که چېرته ټول کونس په یو ټایم باندې سټیمولیټ شي، یو ټایم پې لایټ ولګېد نو بیا به موږ سره دا کم کلر راکوي؟ لایټ، وایټ لایټ. کم وایټ لایټ چې عام طور نو په دې کې موږ سره ریډ هم وي، ګرین هم وي، بلو لایټ هم وي. نو هغه ریډ، ګرین، بلو لایټ چې دی ټول کونز اکټیو کي نو هغه موږ ته په ټایم څه کلر ښایي؟ بیا وایټ کلر موږ ته ښایي. بیا اپټیک نر. اپټیک نر څه شی دی؟ اپټیک نر چې دا موږ سره یو کرینیل نر دی. کرینیل نر کې موږ ویلو دا سیکنډ کرینیل نر دی. دا د آی بال نه راوتی دی. دا ګوره د آی بال دی د دې د پوسټیریر سایډ ته د اپټیک نر راوتی دی. دې کې یو بلایند سپاټ دی. دا چې دی بلایند سپاټ دی. بلایند سپاټ دی ته اپټیک ډیسک ویلی شي. دې بلایند سپاټ چې په دې ځای کې فوټو ریسپټر نشته. بقایا په ټول ریټینا کې ریټینا دا لر دی، دا لیر دی، دریم لیر دی که نه دندنی دا یلو غوندې، دا یلو دا ریټینا لیر دی. د دې له پاسه دا کوم لیر دی؟ کورایډ لیر دی. دا مخکې تللی دا کورایډ بیا دې ځای کې څه دی؟ تک شو دی. او دا سکلیرا دی. سکلیرا کې دا مخکینی چې دی دا کورنیا ده. دا اپټیک ډیسک چې دی دې ته بلایند سپاټ هم ویلی شي ځکه چې په دې کې فوټو ریسپټر سیل نشته. بیا بل یو ټکی ورکړی چې فوویا. فوویا څه شی دی؟ فوویا په دې ځای باندې دلته داسې یو یلو غوندې کلر وي. دا د دې لینس ته اپوزیټ پروت وي. دا فوویا د لینس ته اپوزیټ او په کوم ځای کې؟ په ریټینا باندې. دا ریټینا ده که نه دا ریډ غوندې پکې ده دا ټوله ریټینا ده. په دې ریټینا کې دا فوویا چې ده په دې ځای باندې
صرف او صرف کم یو فوټو ریسپټر سیل دي کونز وي، کونز پکې ډیر زیات وي. دا کونز دې ځای کې ویجوال اکویټي زموږ د سترګو چې کوم ریزولوشن دی، یو شیز چې موږ په صفحې سره اینو هغه ریزولوشن هغه په کوم ځای کې د ټولو زیات دی؟ په دې فوویا کې. نو زموږ چې څونه د لینس نه لایټ ریز راځي نو هغه د دې فوویا نه پاس کیږي. فوویا نه پاس کېدو فایده دا ده چې هغه څیز بیا موږ ته ډیر زیات کلیر ښکاري. نو دا فوویا چې ده دا موږ سره یو یلویش سپاټ دی او په دې پوسټیریر پول اف آی کې دی او لینس ته اپوزیټ دی او په دې کې د ټولو دا چې دی تین پورشن دی د ریټینا. ریټینا کې ډیر زیات تین دی ځکه چې په دې کې صرف کون سیل دی، په دې کې راډ سیل نشته. او دا موږ سره ویجوال اکویټي د سترګې چې ده ټولو کې ګریټسټ په دې ځای باندې ده. دا ډایګرام دی، په دې ډایګرام باندې تاسو لږ وګورئ. اولنی کوم لیر دی؟ سکلیرا ګیټ پیر سپین. سکلیرا کې دا مخکې انټیریور پورشن چې دی دا کورنیا ده. په سکلیرا پسې دا سیلري باډي ده، دا دویم لیر ده. دا سیلري باډي، په سیلري باډي کې انټیریرلی دا آیرس دی، په آیرس کې دا پیوپل دی، شاته لینس دی او دې خوا دې کې دا سیلري باډیز دي، دې کې سیلري باډي او دا لینس چې سیلري سسپنسري لیګمنټ باندې د سیلري باډي سره اټیچ شوی دی. دریم نمبر لیر چې دی ریټینا ده. دا ریټینا او ریټینا نه بیا څه وتی دی؟ اپټیک نرو شاته وتی دی. The space between cornea and lens is called aqueous chamber. د دې کارنیا او د لینس په منځ کې دا لینس دی کنه دا کارنیا ده، کارنیا دا بهرنی د دې په منځ کې چې کوم سپیس دی په دې کې چې کوم چیمبر دی دې ته څه وایي؟ ایکوس چیمبر. دې ایکوس چیمبر کې پکې څه صحیح ایکوس هیومر. ایکوس هیومر چې دا یو فلویډ شنت دی. نو په دې کې دا فلویډ غونډې دی. دې فلویډ کار دا دی چې دا کوم ترانسپیرنسي ده هغه راولي. پسې بیا دی ویټرس چیمبر. ویټرس چیمبر د دې لینس او د ریټینا په منځ کې دا ریټینا ده. د دې په منځ کې چې څونه دا یو ګلوب غوندې په دې کې دا فلویډ دی، دې څه وایي؟ فلویډ ته ویټرس هیومر وایي او دې چیمبر ته ویټرس چیمبر وایي. اوس تاسو دې ته وګورئ انر لیر چې دی د ریټینا وایي، دې کې فوټو ریسپټر سیل دی. فوټو ریسپټر سیل کم دي؟ راډس، کونز. راډ چې ډیم لایټ ریسیو کوي، کونز چې دی دا زیاتر برایټ لایټ. دا بلیک اینډ وایټ امیج راکوي او دا چې دی ډیټیل او کلرفول امیج راکوي. اوس دی راډس څه کوي؟ ډیم لایټ ریسیو کوي، بلیک اینډ وایټ امیج راکوي. پیګمنټ په دې کې روډوپسین دی، دا د څه نه جوړیږي؟ د وایټامین ا نه. او د ډېر ډیسارډر څه دی چې کله وایټامین ا ډیفیشنسي دا موږ سره نایټ بلایندنس کوي، دا ډیزیز کوي. بیا پسې دی کونز. کون چې دی دا کلرفول امیج راکوي او ډیټیل امیج راکوي. په دې کې پیګمنټ چې دی ایډوپسین دی. ایډوپسین چې دی بیا مختلف 3 ټایپس دي د ایډوپسین. کم ټایپس دي؟ یو چې د ریډ لایټ لپاره کوم سپیسیفیک ایډوپسین په دې کونز سیل کې دي دنده، بیا ګرین لایټ لپاره خپل ایډوپسین دی، بلو لایټ لپاره خپل ایډوپسین دی. دا خبره نوٹ کړئ چې کله موږ سره ټول کون سیل اکټیو شي، کله هغه سټیمولیټ شي، هغې ته سنسیشن میلاو شي، فرض کړئ ایټ ا ټایم ریډ، ګرین او بلو لایټ ټول پې ولګېده، نو هغه ټایم کې به دا څنګه سنسیشن نه کوي؟ د وایټ کلر یا وایټ لایټ امیج راکوي. بیا پسې دی اپټیک نر. څه شی دی؟ دا سیکنډ کرینل نر دی او دا چې کوم زموږ دا آی بال دی د هغې پوسټیریر سایډ نه وتی دی. په دې کې دا اپټیک ډسک دی. د اپټیک ډسک ته بلایند سپاټ هم ویلی کېږي او په دې کې فوټو ریسپټر نشته، دا زموږ د سترګې پوسټیریر سایډ نه وتلی دی. بیا دی فوویا. فوویا څه شی دی؟ دا یو یلویش سپاټ دی زموږ په سترګې کې پوسټیریر پول کې پروت دی او کوم ځای کې پروت دی؟ اپوزیټ ټو د لینس. د څه نه جوړ دی؟ ډینسلی پیکډ کونز نه. ویجوال اکویټي زموږ سترګو ریزولوشن په دې ځای کې هاییسټ وي. نو زموږ سترګې چې په دې ځای باندې کوم امیج فوکس شي هغه به ډېر زیات صفای. بیا ایکوس چیمبر. فلویډ په دې کې چې کوم دی هغې ته وایي ایکوس هیومر او دا کوم ځای کې دی؟ بټوین کارنیا اینډ لینس. ویټرس چیمبر په دې کې فلویډ ویټرس هیومر دی او دا کوم ځای کې دی؟ د لینس او د ریټینا په منځ کې. دا زموږ آی چې دی د هغې نوټ مې پوره شوه. پسې به موږ بیا ویو میکانیزم آف ویژن او ډیسارډر آف ویژن، چې سترګه څنګه کار کوي، څنګه امیج جوړوي او په دې کې څه مسلې راتلی شي، لانګ سایټډنس، شارټ سایټډنس. ننني ټاپک کې څه مسله یم تاسو تپوس کولی شئ. ټاپک زموږ پوره شو. تھینک یو.